ماما اين شوالي مرة ما بس دوم رغت لو انجندي ورسم كده مامي मतलब वो गिर से माँ को रखेगा कि हमारे खबारा दे वे भाई दुखी घी शंड वखाय दल तपर यू न पर दे पश्तून पुन माये चे शंड वखाता خلينا دا ټیم زدا سي په موډ کې ناست یم صرف خبرې کوه کله ما نه ولا چې یو رد جواب نه وي کله ول بس نه ولا اله کول دی ور چړي نو وخت خلاص کایمه پر جان زبر وغم ګاډا واډا ماګه دلر دلر کدا شاندې وخیا واه جوړې کا جوړې کا زبا په وخیا آی بس لکه دولې کدا سیګرټ ده خو او یا لاګي لمن نو شي جان سات تیر دای نا دا را شپته دومره غوا کې خدای دې دا کوچای چې مال شو ام وای دین خنه دا بل ټیپ دې سکه مو چې کزک وا خایتا بایو ګیم بار کړای کورال کا بالکل بال کو چپ سر راغلی تا دې با خبره کې لکه چې نه ټینګه تام سے لوا دونوں مجھے دونوں تام کھائے اگلا صابر گوڑا سارائے من آئے کو مئی ودر آو بیاو زی نوی لاؤ خدای تک کسا کترا کی بوئی تا پاٹ بے اگا وکا دل وخایا سیشے وخایا شنڈا وخایا شنڈا شنڈا جگہ کا آگا دا سے ناخ کولی گا کا زڑا کی جوڑ کا زڑا خدای دے غار اللہ تامی واسو تے کله مان وای کله مان غار د کړل ته خدای خاکا ل مایر دی تا مایر دی تا زوپا نه کې قران چې زوب نه در کړا دا کې بغیر په خپرې ته نه را ده فاخ ای های زلا به تر دری کې ولا کې تیز نه و ما نه را ده فاخا زوپر نکی نره ده خواه خواه دول مالی گای پوهر که زکا خود نه بین تاشی تا در تا بایا چی میر دخ پلی وکا پلور دخ پلی او خاکتی یو بلا راول اصا بخون نیو گو گیلا منه و گیلا منه دخ و دیگه نوز که بیده تا دکیر ابنو نیگه و دیگه خالی سا بخون که تا راولا وا ساڑی ازے سارے پہ خبر کرال نی والا تب دا کے لگ جائے دیتے چاپلر ٹھنگ دا ڈبل تے جس سکھے مل گئے ہو وات تو دین کی جانا نا کی زمانے دانے میں پئی کا چہ بابا دے کھلا ہو کا وا دے دے کھلی وچ تے دمرا نہیں کو ما کرے نو بین نکلا رہا لو اگر اس نائپ ہوا کہ دیو 5000 چ جگہ کہ وانا سے پخا پر سر کے دو نشتا سے مسلمان ایو وے راواخ لزما شیمپو دولتا دا غا جاوا دیا ایچه چی گیا ایچه تا ورد دین خانه ما که خدای دا غار که که نشان زده کمینتی نیلی سب نگوالی ویلکم خطا پلکا نو پینزا زارا گیلا من پینشمنتی نشتی سانا یو گنده سیدو اتا زبا دو پینشمنتو نا پاتی دی صرف دیتا سوچ کوا دارلو شای گنده که مرخرپی که دا سب نه طول دا بارتیب دیسا که ملگاری پشاری که دا بارتیب و که داور جامہ با کو مگر زما دو پنیشمنٹ دے پاتی دی جدر تا یاد دی گاس ٹول دے پتی زو دیا والا کرنے پتی پو خیب کے گا کے خیب کے سیدو خیب کے دو پنیشمنٹ دے میں در پاتی دی در تا نو زم دے اے می دے تے جائے دے نہ پین کا وی خدائی دے غار کا کچ شے غار کا نہ بو کنا پ دا گا کے اخیری کے وے تے تو زدا یورے خمان می تیار دے پنے وی در غلی جگہ سا پیشاپ وکا موٹے نلا غلی دی جو مال تیل دی سکرے مال گا ریلائز دی سر شیف کائے گائز ٹول دا سبر کا سور لسٹک لگوم جسنگ اخکاری زمان شون دی سی شو مائے لگا وابیا دیکھ لے فان نیسا خورو پی گیا چی پو بربدائیوی سا خی جوڑی دی نیشتا منا و رکھ لے ای مو نو سینا کولا دلی دی بلګری اختر ویلکم بلګری ډبل ټیپ کای سپورلا سوا کا سیم بلګری بشریکه ډبل ټیپ کای ډبل ټیپ کای ډبل ټیپ کای ډبل ټیپ ډبل ټیپ
اگر ولا اس کسونو ولا ګلمانه ځکه یان چې بان به کو قران دوک چې دبل اخلو شي او زی وسه وسه باندې چې زما پنیشمنت دوکا نه ته کور نه کی افغان ته بوندا وې ولا کی ته ولا کا چې بالکل دای دریام ګم دی چې ته ګټه اخر مسلمان ته هم ځوا دومره پز مرو درانه وګټل نو خو دنه پزر سکور باندې ګټل وګلون وګلون زه ډیر ټینګ مزه خو دنه په 1000 سکور ګټم تا زمانه به څومره غټ غټ سکور وګټو ته شای ولا کا مو ته ټول ګنا ګرما کې ځنج کتل وګ زره ګټینګا شوی اے کشمالے مکو قربان دا دانو منا پختین پو ویر اغلو نا پیگن چه درمیان شو کچای سب کی توب دان اے توائی چه بی پزولا خرچه ما کا نر رسے گی پشتونا دا غطو تا غال دا پشتونا وی توائی چه کنا دارے گی دا دواتی دو شالا وخوایی وی توائی زبرته دې سکه یې سینا بچ شواله چې بالکل حالات سره خراب شول د دمانه زه خدي سیګرات خو خلاص سیګرات لګوم نه راځي ځان ته ثانک یو تا نه ربون دې کوم وای راکو Thank you, Afghan. Khan, Rasha Kanajan. Gul rata suk na pura ka yaar. Suk shta chi ma ta gul pura ki. Khair zut dwa pi shugan de baki huli, dwa ba bia huli. زیم یو پیشو په ګولې خیر دې یو بل کسولې دوه به بیا ولې دوه ولې دوه بیا ش خلیل دا لاست ډیر په غلط ځای کې خونو تو 6969 نه لګی دا څه قران والی د خلاص 69 نه نه خبر نه دې ته وای 69 خلا د غار کا کار مجردون مستی مجردون دی تباہ کرال گلہ مانے نارا بے بان کوئی مخوالا چاہے زمانا دو پنشمنٹ ہو کبیا بے بن گجان زمانا دو پنشمنٹ ہو کبیا بے بن گویس خبر ہے ندا ای تو سره ویز گیفتار نو ستای مو سره نشته چې دا په ما باندې دلته منډو هغه ټیم کې خودی دا نه ول چې ما سره شته او تا سره نشته یو دې راته معاف کو چې درته و مې شته په مې دا وس مې ګولې او خو نه مکه وتا ول نه نه دا سه وای چې تبه مې نشته تبه کې چې ګي غنا کې لایت نه کې څملا خپلې تبه بیا وځي څه دې پکې دای پنیشمنت از پنیشمنت یا اکی مردار جا خدای نا بخیر گوڑو کندی سی دی نرشی ناشی کندی دیر شوال دیلا من ای ای توی تاوی خالق دی تو زمان لواندانو سرا پاسی دا ای ایوا خبر تو وقت دی دا زوگ را دا گول نا پورا گئی او دیلا من ای والا دومره زمونه دې مینه والا د لو فر آئے زړه ناسا دې کوي صحیح دو هر چاته خپل اندازې هاو هیو کې تا دې کې
ولا دومره کوي دي شي دومره دومره نه شاګي دي د خپل وس مطابق امداد ار چا سره ګاز ټول بشري ګډه ولډه وګه ثانک یو افغان ګاز ټول بشري کا پنیشمنٹ کوا وہ دی غیم پنیشمنٹ کوا پنیشمنٹ نشتا پنیشمنٹ کی لامان یام تا بابر بود پناتے راوڑا والا سپیڑ ہوئے گا گیم میں دیس پاپا ڈیٹ سا پنیشمنٹ ہے یہ وہ پنیشمنٹ کی یو لاس را گا سره یا یو پیر راګه یا کوناټه راواله ولا سپېړې ورکا درې پینشمنت نو ښه صحیح پینشمنت نو ښه ته کې بیگ سیټ اپ ماته دا بیگ سیټ اپ نه دی ویلې دا کوناټی له سپېړې ورکا نه ور کوم بل پینشمنت ښه ګای ستر ګلا یس ګل ګا ما باندې شل پنیشمنٹ ڈگڑی مالے زڑا ننجے والے پتہ بکی را باندے پنیشمنٹ ڈگڑی تب زجی تا سر وعدہ حکم تب مانا معاف کے گائی صدر گولان چیزا تا تو ہم چنن نکو تب سکے زبادہ چنکو آہ حکم تب ہے چنکو تب ہے چی چکی کا آسے نکو بای دا کار کک دیرا کا چای چه چه یو دی گاز کولاو گای گاز دو گولان نور گاز بدل بدل کس دو گولان ناشتا ایمو سرائی تیا دیرا تیزا دو گیلا منا دومرا تیزا کلو گیلا منا اینالا ری وو یا لاستا گا پیرولا دا یو چا ساتا ایزا چا منا خلیلا او دا خلک یای چې چیغې دی نه وایي رټې چیغې وایي کوچیا تره خون دی سا تیر دی که نه ګیله منه خو وینې چې تا نه منه کار نه کوي دا ولې نهته کور نه کوي هغه مجاردون لونډي لونډون زنګي نه ته وایي ماته پته لګېږي دومره نه شاته ته ډاکټر نه تیایې دایني عمر خان ته چې ویری مې مند نه نظر دی دا ویل دی ما اوس دویم ورته د سره د وځي خاګ می درتي کنه اس نه ته کو نه کی کنه شاشوا ته ودا ګیوري غاکو تشوه